پریادی پیز مینوالو نن یو وار بیا د سکرین په شیشه باندې پریادی پیز پیزو رحمان تاسو ته مخاطب دی. دا زموږ دی هسپتال ته یو دوه ټرکه بوټان چا رالېږلو، نو په دې باندې ما یو تازه یو څو کرښې لیکلې ستاسو سره شیر کوم او امید لرم چې تاسو به خوښ شي. بوټان مې هسپتال ته خیراتي چا رالېږلي، بوټان مې هسپتال ته خیراتي چا رالېږلي، زیات دي افسرانو خپل کورونو ته دي وړي او بې وسو ته څوک ګوري. اکثر خپیال به مې لیدلي، یوې جوړې په ځای باندې 15 دي خلکو وړي. بس چا نه به ګیله کړو په پیسو څوک نه مړېږي، بس چا نه به ګیله کړو په پیسو څوک نه مړېږي. دوی 20 ګرډ افسرانو هم خیرات ته لاس نیولي او سویپر او نوکر پاتې په مالدارو کې تقسیم شو. سویپر او نوکر پاتې په مالدارو کې تقسیم شو. زکات او د خیرات په هزار مالدارو تختولي. ای پیزه په مال سکړي چې عزت دې پکې ورک شي، ای پیزه په مال سکړي چې عزت دې پکې ورک شي. پروفیشنل ګریجویټو نن ځانونه شرمولي. مننه او سلام.